وای مولا دا چې شیراپنډې دی باغونو کې ګرګې سپینې لیچې درنه تاو کړي په ګلونو کې هر قدم د ناز دی او جدا جدا نازونو کې مست مست علمان دي مست هوري جنتونو کې جوړ شهوت لمینې دی او خیش د ټولو برخه دی وای مولا جان سپینې هوري که بشر خده زړه ډک د خواهش دی دا قمق لرانیوي نشي غیږه کې د ستا د غیږې بل خواتلی نشي کټیل نه ټیل د هوري وي په جونو ګرځېدی نشي خپل هغه کړي مخکې ساده نورو ته کتی نشي لاسونه ترې نه تاو که لاس وهلی سراسر ښه دی وایه ملا جان سپینې هوري که بشر ښه دی لاسونه ترې نه تاو که هرې غاړې ته سورونه دي سپینه کوکۍ ګرځي چارچاپېره ترې نورونه دي سره سره اننګي دي او د سرې شونډې لالونه دي سر په سینه کیک د خواږه دا د غیږ خوبونه دي وسیل له د غر سوکه ښه که باغ د صنوبر ښه دی وایه ملا جان سپینې هوري که بشر او نظم ده چې ګډیږي په خیالونو کې کتوله یو نظر ښه دی وایه ملا جان سپینې هوري که بشر ښه دی ګډیږي په خیالونو کې کتوله یو نظر ښه دی وایه ملا جان سپینې هوري که بشر ښه دی وای مولا دا چې شیراپنډې دی باغونو کې ګرګې سپینې لیچې درنه تاو کړي په ګلونو کې هر قدم د ناز دی او جدا جدا نازونو کې مست مست علمان دي مست هوري جنتونو کې جوړ شهوت لمینې دی او خیش د ټولو برخه دی وایه مولا جان سپینې هوري که بشر ښه دی زړه ډک د خواهش دی دا قمق لرانیوي نشي غیږه کې د ستا د غیږې بل خواتلی نشي کټیل نه ټیل د هوري وي په جونو ګرځېدی نشي خپل هغه کړي مخکې ساده نورو ته کتی نشي لاسونه ترې نه تاو که لاس وهلی سراسر ښه دی وایه ملا جان سپینې هوري که بشر ښه دی لاسونه ترې نه تاو که هرې غاړې ته سورونه دي سپینه کوکۍ ګرځي چارچاپېره ترې نورونه دي سره سره اننګي دي او د سرې شونډې لالونه دي سر په سینه کیک د خواږه دا د غیږ خوبونه دي وسیل له د غر سوکه ښه که باغ د صنوبر ښه دی وایه ملا جان سپینې هوري که بشر ښه دی سیل له د غر سوکه ښه طلب د میخانې کوه دغه ژوند دې پرېږده راشه سوال د پیمانې کوه بیا ته ګوټ شورو که تګ را تګ د زمانې کوه سرې سترګې ساقي دی ورته ټولې بهانې کوه ستا ګلاب ملنګ د لیوانو له ډک ساغر ښه دی وایه ملا جان سپینې هوري که بشر ښه دی سلامونه نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات محبتونه او خصاتونه منای خپرونه ده ستاسو خپله غزلزار او زه یم غازي نادان قدرمنو څنګه چې معلومه ده تاسو ته چې په دې خپرونه کې موږ د لیکوالانو سره کینو د هغې په ژوند او فن او شاعرۍ خبرې کوو تاسو سره معرفي کوو په دغه سلسله کې نن موږ سره د تورغر د سیمې یو داسې لیکوال یو داسې د سرو زرو غمې ناستې کوي چې ډېر ښه شعر لیکي ډېر ښه فکر لري د پښتو ژبې او ادب خدمت د خپل ژوند اهم حصه ګڼي ډېر ښه شعر لیکي اکثر ملګري وایي چې یاره ښه شعرونه نو نن ښه شعرونه دي او زما یقین دی چې دا خپرونه به ستاسو خوښیږي ښاغلی ګلاب ملنګ د تورغر د سیمې موږ سره نن ناستې لري ګلاب ملنګه تا ته په دې خپله خپرونه غزلزار کې ډېر زیات ترکلی وې مینه څنګه غازي نادان صاحب ټول نه مخکې زه ستاسو ډېر زیات شکرګزار یم چې تاسو خپل وخت کوم ما له راغلی زه په تاسو ویاړ کوم زه په تاسو فخر کوم چې تاسو خپل قیمتي وخت کوم موږ له راغلی ګلاب ملنګ ته کله پته ولګېده چې یاره په ګلاب کې دننه یو ملنګ هم دی یو شاعر پروت دی کوم وخت چې شاعري دې شروع کړه شاعري خو زه د ډېر وخت نه کومه جی تقریبا 3 کتابه مې لیکلي صحیح د ملنګۍ کچکول د لیونتوب حقیقت اخیری ارمان صحیح خو لا چاپ کړي مې نه دي امید لرم چې دا زه ډېر زر چاپ کړم غلام ملنګ صاحب د 3 کتابونو مواد تاسو سره تیار پراته دي یو ډایري دلته مخکې زموږ مخکې پراته ده نه دي چاپ د دې شاته څه وجې کېدی شي مصروفیات دي که نه څه بل څه وجه ده څه د مصروفیاتو وجه ده او څه د حالات داسې دي چې په هغې کې زه دومره توان او تاب نه لرم چې زه د خپل کتابونه چاپ کړم صحیح ده مطلب یو طرف ته شاعري کول شي او بیا چاپ کول هم شي او بیا وایي څه د کور او څه د یار ضرورتونه ما به خرڅ کړي په بازار ضرورتونه نه کېږي د شاعر د ټولو نه مین وجه د هغه بېوسي غریبي نو شاید چې همدغه ستاسو وجه هم کېدی شي ملګري به انشاءالله ستاسو شعرونه اوري خوښی به چې خوښ شي نو ستاسو کتابونه زموږ داسې تکړه ملګري شته مینوال هغې به چاپ کوي ولې به یې نه چاپ کوي استاد حوالې سره مختصر خبره وکړه چې څوک استاد لري که نه استادان خو نور ډېر دي خو لکه زما مین استاد چې دغه زما والد محترم عبدالمجید امجد صاحب دی صحیح چې دغه ټوټل زده کړه او د ټوټل هر څه چې دي دا ما د هغه نه کړي دي صحیح ده نور خو هر سړی زه خپل استاد ګڼم صحیح ده که د یو ټکي او که د ډېرو خو لکه ډېره زده کړه او ډېر دغه چې ما کړي نو هغه زما والد محترم
عبدالمجید امجد صاحب چې هغه ډېر د تصوف او د فلسفو نه ډک کلامونه لیکي صحیح او غټ شاعر هم دی. صحیح ده. ګلاب ملنګ صاحب دینه علاوه ادبي ټولنو کې ناشتي کیږي که نه؟ تاسو خو ژوند هم ډېر مصروفه دی، اکثر کارونو کې ګیرئ. یاره دومره نه دي شوي، وخت نه وخت چېرته ځای په ځای خو لکه نه دي شوي ډېرې. صحیح ده. زه وایم چې دا ګرمي نه ده دا ډېره زیاته ده او دا ګرمي به موږ تنګ کړي، نو چې موږ تنګ کړي دې نه ښه چې یو کلام واورو. صحیح. دا زموږ ګرمي به ستا دا کلامونه چې کوم دی باچا وزیر صاحب دا به وتنګتی. ها دا یو غزل دی که نه، وایي چې دا په سورشال کې ځان رانغاړي چې له در نه وځي، د حیا ډکه پښتنه چې د خپل ور نه وځي. واه واه واه. دا په سورشال کې ځان رانغاړي چې له در نه وځي، د حیا ډکه پښتنه چې د خپل ور نه وځي، او تل چې را درومي هر قدم لاندې دنیا پسخیږي، تل چې را درومي هر قدم لاندې دنیا پسخیږي، دا کاڼي بوټي په سجده شي د منظر نه وځي، او خپل ماڼۍ جن سترګې پوهه کړه چې خون وانخلي، خپل ماڼۍ جن سترګې پوهه کړه چې خون وانخلي، وي دلته قتلونه کېږي قتل د نظر نه وځي. او مننه. دغه لشه لشه باڼه دي زما خیال نه ساتي، دغه لشه لشه باڼه دي، دغه لشه لشه باڼه دي زما خیال نه ساتي، باڼه مې خښ شي په سینه کې د ځیګر نه وځي. ډېر ډېر ښه. او ما مې ښایست د پښتنو پیغلو په زړه کې ایښی، ما مې ښایست د پښتنو پیغلو په زړه کې ایښی، ګلاب ملنګه داسې نه چې د تورغر نه وځي، دا امانت زما د لاس دی دا سنبالو ساته، زه در نه لاړم ته زما د بچو خیالو ساته، او مور وی مکتب د ماشومانو دا په تا سپارمه. ازناران صاحب مور وی مکتب د ماشومانو دا په تا سپارمه، ته د ژوند د ارمانونو یو مثال وساته، او ما نه د پلار او مور مې دا نصیحت نه هېرېږي، ما نه د پلار او مور مې دا نصیحت نه هېرېږي، بچي خپل بچو له رزق ته حلال وساته، او کله په کور کې به سوي او کله هیڅ به نه وي، کله په کور کې به سوي او کله هیڅ به نه وي، خپل غریبۍ د ژوند په کور کې خوشحال وساته، او بل د حالاتو د غربته سرتوره نه شوې. اجنادان صاحب بل د حالاتو د غربته سرتوره نه شي، پښتنه پیغله یې په سر د حیا شال وساته، او تاله درځمه رنګ د سرو غرمو ته ونسېږي، تاله درځمه رنګ د سرو غرمو ته ونسېږي، ګلاب ملنګ لره په سپینه زنه خال وساته، او زه در نه لاړم ته زما د بچو خیال وساته. ګلاب ملنګ هغه نظم ور پښتونخوا لمبه لمبه ده، د نظم عنوان دی پښتون ته پیغام، او نظم دی چې بارود پې راورېږي هره خوا لمبه لمبه شوه، پښتونه شراپور ته پښتونخوا لمبه لمبه شوه، بارود پې راورېږي هره خوا لمبه لمبه شوه، پښتونه شراپور ته پښتونخوا لمبه لمبه شوه، داسې خوب زده ژوندون د بعضې خلکو زړونو کې نشته د سکون زموږ د سیمې په ښارونو کې، الوزي بارود د پښتنو په هیوادونو کې، وینې مو تویږي بې ګناه په سرحدونو کې، بلې شوې لمبې زموږ حیا لمبه لمبه شوه، پښتونه شراپور ته پښتونخوا لمبه لمبه شوه، او خپل پنه غیرت باندې همه ولس روخانه کا، چغه کرا پورته د همت جذبه ودانه کا، جبر کړي جابر د ظالمانو دنیا ورانه کا، قام سترګي کا پورته ټول جهان ځان ته حیرانه کا، چغه شولې جوړې په هر چا لمبه لمبه شوه، پښتونه شراپور ته پښتونخوا لمبه لمبه شوه. مننه. پښتونه شراپور ته د خپل خاورې احترام وکا، پیغله شو سرتورې په تور سرو باندې پام وکا، کونډې ویر کوي د خپلو کونډو غم په قام وکا، ظلم کړي ظالم د ستمګرو اختتام وکا، زمونږ د ارمانونو دا دنیا لمبه لمبه شوه، پښتونه شراپور ته پښتونخوا لمبه لمبه شوه، او ویرونه سانیولي یتیمان په چغو جاړي، بې څوکه بې اسرې شو نن د کور کډې رانغاړي، خویندې شوې بې وروره د خپل وروڼو دعا غواړي، ستا کلتور ته ناس پښتونه ستا د خوا نه لاړې، وی افسوس ګلاب ملنګه شوې جدا لمبه لمبه شوه، پښتونه شراپور ته پښتونخوا لمبه لمبه شوه، او بارود پې راورېږي هره خوا لمبه لمبه شوه، پښتونه شراپور ته پښتونخوا لمبه لمبه شوه. ګلاب ملنګ صاحب نظمونه خو ډېر واورېد، خو پرې غزل دا یو بل غزل دی چې وایي ځان کا عاقل کړي د شاعر په عقل نه پوهېږي، ډېر په مطلع او په مقطع
مقطع د غزل نه پوهیږي ځان کا عقل کړي د شاعر په عقل نه پوهیږي ډیر په مطلع او په مقطع د غزل نه پوهیږي همیش تنقید کړي د ادیب په قلمکار غوتو اجنادان صاحب همیش تنقید کړي د ادیب په قلمکار غوتو ژوند قافیه کې د ردیب په شکل نه پوهیږي او دغه د بحر سلسله د وزن طول کړي ماته دغه د بحر سلسله د وزن طول کړي ماته خپل نه ناوړي خو په خپل په چل نه پوهیږي او غزل په حسن جوړول په ښکلا ځان ګټل دي غزل په حسن جوړول په ښکلا ځان ګټل دي احمق د وصل په کثرت د کاکل نه پوهیږي او جهل چې ډیر شي د نفرت تیاری په زړه خوري شي جهل چې ډیر شي د نفرت تیاری په زړه خوري شي ستالي ونه ګلاب ملنګ کړي پاگل نه پوهیږي ډیر زبردست ګلاب ملنګ سے بو غزل بلا مورو خوچی د سلګسان غونتی چې د مرګري په ګوري پوښي ولین دا بل یو غزل دی وای کور نه د وتو په سبانه قدم را پورته کړو پیغله پښتنه د پښتنې قدم را پورته کړو واه کور نه د وتو په سبانه قدم را پورته کړو پیغله پښتنه د پښتنې قدم را پورته کړو غواړي می دا زړه چې دا د بل په لوري ورنشي غواړي می دا زړه چې دا د بل په لوري ورنشي درومي په دلارې ملمنې قدم را پورته کړو او شوخي ننګي د سپین رخسار نه پلو لري کړی اجنادان صاحب شوخي ننګي د سپین رخسار نه پلو لري کړی سترګې می بریخيږي میړنې قدم را پورته کړو ډیر ښه مننه او ما د زړه په کومي کې د سوز نغمې رانغښتې دي ما د زړه په کومي کې د سوز نغمې رانغښتې دي سړی کې د وختونو اندېښنې قدم را پورته کړو ډیر ښه او زپې شوم مدهوشه چې می شونډې د یار واغستې زپې شوم مدهوشه چې می شونډې د یار واغستې ما ګلاب ملنګ د میخانې قدم را پورته کړو او پیغله پښتنه د پښتنې قدم را پورته کړو نورم ساورو یار دا بل یو غزل دی چې دا زړه می ور واخلي لمبشي د زیګره پورې او دا زړه می ور واخلي لمبشي د زیګره پورې غم می روان کړي د خپل کور نه تر ګودره پورې او زه چې قدم را پورته کوم ستا په تکل د مینې زه چې قدم را پورته کوم ستا په تکل د مینې تناب د زمکې را لنډیږي ستا د وره پورې ډېر ښه یار مننه او سحر چې سترګې غړوم راته ستا غم ولاړ وي سحر چې سترګې غړوم راته ستا غم ولاړ وي زړه مې نری نری خوږیږي مازیګره پورې ډېر ښه مننه او په ماښامي کې سر تور کړي د تنور په غاړه په ماښامي کې سر تور کړي د تنور په غاړه شانه وانه زلپې پرتی وي د کمره پورې ډېر ښه مننه او هسې روجې د پزان واړولې پیغله نه یې هسې روجې د پزان واړولې پیغله نه یې ګلاب ملنګ به انتظار کړي د اختره پورې غم می روان کړي د خپل کور نه تر ګودره پورې قدرمنو ملګرو ګلاب ملنګ صاحب چې د تورغر د سیمې سره تعلق ساتي نو زمونږ سره د ملاقات په نیمه لار کې وشو څه دی رااله او څه موږ ورلو خو دا پروګرام هم ډېر په خوارو را جوړ کو د باچا وزیر اشنا ډېره مننه کوم سره شاته په نور ناستې ورخه مو تاسو ورته د مننه کوم چې موږ سره کېناستو ټول ملګري موږ په دعاګانو کې یاد ساتي آباد او خادو بریالي اوسئ